السلام علیکم. په سوشل میډیا باندې ګورم او خاص کر په ټیک ټاک باندې زمونږ د عمران خان یو څو کارکنان دي او عمران خان بدنامي او د افغانستان خلاف او د پښتون د لر او بر پښتون په منځ کې نفرت پیلوي او دا د عمران خان بیانونه دي چې د افغانستان په باره کې هغه څه قسم بیان ورکوي او د عمران خان د بدنامولو کوشش دغه د عمران خان کارکنان کوي او زما سره داسې په فرند لیست کې موجود دي. زه دغه خلکو ته وایم چې عمران خان مه بدناموئ. د لایک او د فالو دپاره چې کوم دی د سوړه ورکوي پوه شوې چېرته خپل کور زنانه منانه هغه بار ته راوباسئ، پرتوګونه وباسئ، کمیسونه وباسئ. د لایک او د فالو دپاره به عمران خان نه شرموئ. تاسو مخکې عمران خان شرمولی دی، په لایفونو کې چې کوم دی پرتوګونه وخلی دي، جینکو سره په حاشه ویډیوګانو هم راغلي دي او بیا خلک موږ ته وایي دا عمران خان ولې دي. عمران خان د افغانستان په باره کې څه نظریه لري، د پاکستان په باره کې څه نظریه لري، د خیبر پښتونخوا د لر او بر پښتنو په منځ کې هغه څه نظریه لري. د عمران خان په نظریه چلیږي بیا د عمران خان بیان شیر کوئ، که نه د لر او بر په منځ کې بې اتفاقي او نفرت پیلوئ نو بیا د عمران خان پارټي پرېږدئ، لاول سیده سیده د عمران خان په نظریه شئ، بیا به عمران خان نه سپورټ کوئ. که د نفرت ویډیوګانې جوړوئ د لر او بر په منځ کې نو بیا به عمران خان نه سپورټ کوئ، بیا به عمران خان نه بدناموئ. ولې چې عمران خان د امت مسلمه لیډر دی، هغه د ټولې امت مسلمه غمخوار دی او امت مسلمه سوچ کوي او تاسو د لایک او د فالو لپاره دا سوړه ورکوئ نو بل ځای کې ورکوئ، عمران خان په نوم باندې مه ورکوئ.